پالمارو کې چولې دي اوس می ساته تصویر د کار جامو کې چولې دي اوس دې ساختلو په شان ولې کړم وایس کوم ساته تصویر میزان ته وو کې چولې دي او مینا او مذهب می دوانه یو زیل را وستی دی استاد زلفو تار می پتس بو کیا چوالی دی او استاد آرمانونو دی جوٹی پی انتظاری اما غم می دیادونو پس انگو کیا چوالی دی.